السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرت شاہ آغا سلامون رلی کلی او دا سلام نو رسلی کلی ک چیرې د یو حافظ انجلی قران کریم ډیر کچوي دا کوله شی چې دا حیث په حالت کې قران کریم ګردان ک پښاریت مقدسہ کې دا حیزی خزی لپاره د قران کریم تلاوت جائز نده هو فقهاوی کلی کچیرته یو خور معلمه د قران وی نو هلته د مفتابهی قول مخی د تعلیم په نیت سره پټه کیته کیلوستر جائز دی اگر کده امام طحاوی رحمه الله د تحقیق مطابق نیم آیت هم لستر شي لكن مفطبه قول دادي چې هغه په ټکي ټکي قران تعلیم ور کوي الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ټول به یو ځای نه وای یو آیت یا نیم آیت بلک کلمه کلمه به هغه تعلیم ور کوي علم ابن عبيدين الشامي رحمه الله برد رد المختار كي اول جلد كي با دوس در مختار دي عباره لاني وقراءه القران لكي اي ولو دون ايه من المركبات للمفردات لانه جوز للحائض المعلمه تعليمه كلمه كلمه, كلمة كما قدمناه ده حایضې خزیله لپاره چې هغه معلمه د قران وی ده قران کریم لوستل کلمه کلمه جایز دی چې هغه بخپل شاګردانو ته کلمه کلمه قران ورخې پورا آیت باندې ولې احمد څنګه سید احمد تحتاوی رحمه الله ده علم حسکفي رحمه الله د دې عبارت لاندې وقراءه القرآن د دې لاندې لیک ايمنع الحيض ومثله الجنبه قراءة قرآن وشمل إطلاقه الآية وما دونها وهو قول كرخي وصححه صاحب الهداية في التجنيس وقازي خان في شرح الجامع الصغير والولوجي في فطواه ومشى عليه المصنف في المستصفى وقواه في الكافي ونسبه صاحب البداية إلى عامة المشايخ حيث أو بمثل حيث چکه جنابت دی د مانید قراءت د قران دی چه كلا حيز او جنابت مانید قراءت د قران بيدا یو ايات هم شامل دي او مدون د ايته هم شامل دي خود مفتيبي قول مخي معلم د قران كلمه كلمه قران د خپل شاګيردان ته ورکو د لشي پوره پوره ايات هغه نشي لستل